نو مونږ به څه کوو؟ مونږ به صرف د دلته یو بل نه به جنډې راکاږو چې تو د پی ټی آی، تو د جمعیت، تو د مسلم لیگ نون، تو د فلا پارٹی، تو د فلا پارٹی، زستا منم تو زما نه منی، زستا پارٹی منم تو زما پارٹی نه منی، زستا قائد منم تو زما قائد نه منی. مونږ بس غیرت په دې باندې کوو. پښتونه تا د جنډې دپاره چې کم غیرت کړی دی، زه به دا په خپل پټکې ستا پښتو کې به کېدم، تو دا غیرت د مسجد اقصی دپاره وکړه. تا کم غیرت د لیډر دپاره کړی دی، دا د فلسطین د مظلوم مسلمانانو دپاره وکړه. زه دا خپل پټکې تا ته په سر کېږدم، بیا راشه کو الله فلسطین آزاد نه کو، په مخ مې وتوکه، خپل عزت درته معاف کوم. فضائے بدر پیدا کر. علامہ اقبال اسی ندی ویلی تو دروغ جنے تا اسی پہ اسکول و کالج باندے دا علامہ اقبال تصویر لکھلے دے، تا اسی دا اسکول و کالج پہ دروازہ باندے دا علامہ اقبال تصویر لگو لے دے، صرف دا نوٹونو چاپ کولو دا پارا. علامہ اقبال سے ویلی دی فضائے بدر پیدا کر، خو پیدا کنا فضائے بدر. صحابہ پا بدر کے اللہ تا پا سجدہ پراتو، او پا گورنو کی پراتو، کمزے کی پراتو، پا میدان کی پراتو. اللہ مدد را نازل تو کین دلتا اوائے چی فرشتی برا نازلی گی. سوال نشی پیدا کے دے، نندا غی باری دا سبا زمون باری دا.